Assalamualaikum dear student. نن موږ د کلاس 9 بایولوژي MCQs لیکچر نمبر 3 چې دی په هغې باندې ډسکشن کوو. ټیک شو. د دې نه مخکې موږ د MCQs د مین چپټر نه MCQs راغستي دي او په هغې باندې موږ ډسکشن چې دی هغه کړی دی. نن لیکچر نمبر 3 باندې ډسکشن کوو. ټیک شو. MCQs نمبر 1 چې دی هغه د فیمس بک Al-Abil is dash. ټیک شو. نو چې کوم مشهور کتاب دی Al-Abil دا رقم ساینسدان دی جابر بن حیان، عبدل ملک اسمائی، بو علی سینا، ډاروین. ټیک شو. نو دا موږ سره د چا دی؟ عبدل ملک اسمائی. ټیک شو. MCQs نمبر 2 امیبا از ډیش. امیبا څه دی؟ اټوټراپیک دی، هیټروټراپیک دی، بوت A and B دی، اکټوپیراسایټ دی. نو امیبا چې دی دا موږ سره هیټروټراپیک دی، دا خپل خوراک په خپله نشي تیارولی. The study of fossil is called dash. کله چې موږ د فاسل د ډانچو په باره کې سټډي کوو نو دا به څه وي؟ آپشن A immunology، B pharmacology، C paleontology، D parasitology. نو د فاسل په باره کې چې موږ سټډي کوو ټیک شو آپشن C is the correct answer. ټیک شو. هغې ته paleontology ویلی شي. ها جابر بن حیان was born in dash. په 4 نمبر MCQs کې دا وایي چې جابر بن حیان چې دی په کوم ځای کې پیدا شوی؟ نو عراق، ایران، پاکستان، انګلینډ. نو دا په جابر بن حیان چې دی په ایران کې پیدا شوی. ټیک ده؟ ښه. بیا 5 نمبر MCQs کې څه وایي؟ The Surah of Quran which verifies classification is dash. د قرآن په کم صورت کې د کلاسیفیکیشن په باره کې یا کم آیات کې د قرآن په باره کې ذکر شوی دی؟ ټیک شو. نو دې کې آپشن B is the correct answer Al-Noor. ټیک شو.